بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح سایه د لړۍ په نوي درس کې د تیر درس په دوام موږ او تاسو په ریګریشن انالیسیس کې د ازل سټانډرډ ایرر اف د اسټیمیټ واړو مطالعه کو. لکه چون کې موږ په تیر سټانډرډ ایرر باندې لږ بحث کړی وو چې هغه موږ ریزیډوال ویلیو ورته ویله. په هماغه برخه کې در هغه څخه وروسته موږ یو بل څه هم ورته لرو چې هغه سټانډرډ ایرر اف د اسټیمیټس چې د اسټیمیټس سټانډرډ ایرر که غواړې چې ته معلوم کړې. سټانډرډ ایرر اف د اسټیمیټس که چیرې ستاسې هغه مثال یاد وي چې دلته به زه یو ځل بیا تاسې ته ولیکمه چې موږ دوه ویریبله درلودله او د هغوی لپاره مختلف ډول موږ ته ویلیوګانې راکول سوي وې چې دا د دوی مین و او د هغه څخه وروسته موږ او تاسو مستقیما یو ګراف رسموي او نوموړې نقطې مو په ترتیب سره په دا ډول ورباندې لیکلی چې دا زموږ آی وي ده یا انډیپینډنټ ویریبل دی او دا زموږ ډیپینډنټ ویریبل دی چې دلته مو هم دا نقطې په دغه ترتیب سره رسمولې. که ستاسې یاد وي چې د دغه برخه کومه لیکه چې د دې خوا تلله هاریزنټل دا زموږ د وای اوسط څلورو او د درې څخه چې کله لیکه مستقیم لوړه تلله دا زموږ د انډیپینډنټ ویریبل لپاره اوسط و. نو له دې کبله موږ راځو دغه کومې نقطې چې موږ د وای لرو دا نقطې به موږ او تاسې دلته پر همدغه ځای رسم کړو. هلته که چیرې ستاسې یاد وي چې موږ بیټا صفر بي صفر چې زموږ وای انټرسپټ دی هغه موږ 2.2 راویستی. نو په دې حساب باندې اوس موږ او تاسې راځو دلته د دغه نقطې څخه هغه لیکه مستقیمه تلله. زه به راولاړېږم یو ځل دغه پوینټونه د وای چې راکړي دي موږ به دلته رسموو چې اول زموږ لپاره 2 دی. دا نقطه دلته قرار لري. د هغه څخه وروسته 4 دی چې دلته قرار لري. بیا د هغه څخه وروسته موږ 5 لرو. 5 پر دې ځای باندې دی. بیا موږ دوباره 4 لرو. دا به یو څه پر دغه منطقه کړو او وروسته تر هغه موږ بېرته 5 لرو چې پر دغه ځای باندې قرار لري. دا زموږ او ستاسو هغه د وای نقطې دي چې موږ په ګراف کې په دې شکل سره یا سکاټر پلاټ کې کښېښودلې. زموږ ریګریشن لاین که چیرې ستاسې یاداوري ورته سوي وي چې زموږ فټ لاین دی، یعنې زموږ هغه لاین دی چې د نقاطو په مابینځ کې په داسې شکل سره راسي چې وکولای سي د هغوی څخه په ښه توګه تیر سي او ټولو نقطې هغه ته نږدې واوسي. یعنې هر څومره چې هڅه کیږي په مینیمم لیول کې ایرر رامنځته کړي. نو د دغه ځای څخه چې کومه لیکه تیریږي دغه لیکه چې کومه تیریږي دوی څخه نو دلته چې کومې د دغه یعنې زموږ په دې ځای کې اسټیمیټ ویلیو چې موږ او تاسې ورته وایو اسټیمیټ ویلیو موږ ته د ټولو پوینټونه باید پر همدغه لیکه قرار ولري، یعنې هیڅ د دې لیکې څخه وانه وړي. دا زموږ او ستاسو اسټیمیټس دي، مګر ابزرډ ویلیو خو د فټ لاین څخه لیرې دي. فرض که چیرې دا نقطه وګورو، د دې په منځ کې وګورو، دلته وکتل سي، دغه ځای وکتل سي او همدارنګه دلته وکتل سي. نو زموږ او ستاسې دغه ویلیو چې دی دا ابزرډ ویلیو ده، یا کولی سي موږ ورته ووایو چې دا زموږ او ستاسو اکچوال ویلیو ده، هغه چې حقیقي موږ لرو. او دا سپینه ویلیو چې موږ او تاسو ورته وایو دا زموږ او ستاسو اسټیمیټډ ویلیو ده، هغه چې موږ تاسو تخمین کړی چې باید پر دغه فټ لاین راسي.
د دوی په منځ کې چې دغه توپیر لیدل سوی دی دا توپیر ته موږ او تاسو ایرر وایو. نو په دې حساب باندې زموږ او ستاسې هڅه همدغه ده چې دغه ایرر چې هر څومره کېږي راټیټ سي. نو standard error of the estimates د همدغه دواړو په منځ کې distance موږ ته راښیي چې د actual value او د estimated value چې د fit line باندې موقعیت لري پر منځ کې څومره هغه ایرر معیاري ایرر لري. نو د دغه لپاره تاسې د standard error په دې ځای کې فارموله لري SE شارټکټ ورته کارولای شي تاسې چې ستاسې لپاره به روټ سکویر به ولري او سمیشن y hat minus y دا to the power of 2 تقسیم پر n minus 2. په دې ځای کې تاسو ته اوس اتومات معلومیږي چې دا څه ویالوګانې دي. y hat ستاسې په دې ځای کې یو شی ده او y ستاسې بل څه ده. خالص y چې ورکول سوی دی دا ستاسې actual value ده چې ستاسې سره له مخه موجوده وه او تاسو راایستلې ده راټوله کړې ده. y hat چې دلته کومه value ده دا ستاسې estimated value ده چې تاسو ویل دا پر مستقیم پر فټ لاین باندې باید موجوده واوسي. نو د دې لپاره چې دا ایرر موږ راټیټ کو نو موږ کولای شو چې د دې فارمولې په کار اخیستلو سره standard error of the estimates په لاس راوړو. نو که چیرې دلته موږ واپس x y چونکې زه y hat او y لرم نو زه کولای سم y hat م ولیکم، زه کولای سم y hat minus y ولیکم، زه کولای سم y hat minus y to the power of 2 د دوه په توانې کولای سم پورته کړم. که چیرې تاسې تیر مثال ته وګورئ دغه نقطې چې دلته پر دا لیکه راغللې د دې برخې سره هم یو نقطه تشکیلوي. دلته که تاسې دا وګورئ دا هم داسې د دې برخې سره یو نقطه راباسي، یعنی دا منطقه په ترتیب سره دا هم ګورئ اول او اول. دا که چیرې تاسې منظم دا ویلیوګانې ولرئ او یا ستاسې سره سکیل موجود وي د سکیل له لارې منظم تاسې کولی شئ دا در سره راوباسئ. نو په دې حساب باندې زه هم دلته تاسې ته همدغه ویلیوګانې نو په همدې حساب زه غواړم تاسې ته همهغه ویلیوګانې راوباسم چې ستاسې لپاره همدا په کار راوړي. نو د هغه در مخه تاسې یو ځل د y ویلیو ولیکئ. نو y hat همدغه نقطې چې ما له دغه برخې سره جوړې کړلې په همدغه ترتیب دا هم دغسې تر دې منطقې ځي او دا بل او تر پایه پورې همهغه نقطه چې زموږ او ستاسې د اسټیمیټ ویلیوګانې قیمت راباسي. که چیرې ستاسې سره سکیل موجود وي په سکیل یې منظم تاسې راایستلی شئ. ما دلته راایستلي دي چې اول 2.8 چونکې دا خطکش چې منظم وي په منظمه توګه کولی شي دا منظم راسي 3.4 او بالاخره 5.2. نو y hat راووتی چې زما estimate value ده y زما actual value ده د دوی دواړو په منځ کې چې توپیر راباسو نو 2.8 چې کله د دې څخه د 2 څخه تاسې ډایرکټلی ماینس کوئ نو تاسې ته به 0.8 په لاس درکړي. 3.4 چې د 4 څخه ماینس کوئ تاسې ته منفي 0.6 په لاس درکړي. 4 د 5 څخه منفي 1 0.6 او 0.2. بعد له هغه نه تاسو کولی شئ اوس یې مربع کړئ. کله چې دا تاسې مربع کوئ 0.4 به شي، دا به 0.6 شي، علامې یې ایسته کېږي، دا به 1 شي، دا به 0.6 او د هغه څخه وروسته به موږ ته 0.04 په لاس راکړي. کله چې دا ویلیو ټوله تاسې جمع کړئ تاسې ته به سمیشن په لاس درکړي چې هغه 2.4 ده. اوس نو تاسې کولی شئ نوموړې ویلیو فارمول ته واچوئ. فارمول ته چې تاسې اچوئ نو ستاسې standard error of estimate مساوي کېږي په
root square summation y hat minus y په توان د 2 n minus 2 بیا جذر علامه تاسې لیکئ صورت برخه موږ راویستله چې 2.4 وه n زموږ 5 دی 5 منفي 1 دا بیا تر جذر لاندې لیکئ دا چې یو پر بل تقسیم کړئ تاسې ته به ځواب 0.8 په لاس درکړي بالاخره تاسې ته به 0.89 په لاس درکړي چې دا زموږ او ستاسو کومه ویلیو ده دا هغه ویلیو ده چې موږ او تاسو یې په د standard error of the estimates په نامه پیژنو مګر موږ او تاسو یو بل څه هم لرو چې په بل لیکچر کې به پر هغه باندې غور وسي مګر دلته زه فقط یادوري کوم هغه د r square په نامه دی که چیرې تاسې په دې شکل باندې یو ګراف ولرئ په دې ځای کې ستاسې لپاره r square څه شی ښیي r square زموږ او ستاسو که چیرې تاسې اوسط رسم کړئ نو کوم ریګریشن لاین په دې ځای کې زموږ مثلا 4 زموږ اوسط د وای ده 4 دی کوم دا مثلا 2.2 دی د دې څخه چې هغه ریګریشن لاین وتی دا زموږ او ستاسو ریګریشن لاین دی اوس نو د دې څخه وروسته د چی شي په منځ کې موږ ته کولی سي r square فرق راوشي standard error of estimate یوازې او یوازې د actual value of the estimated value په منځ کې توپیر موږ ته راښودي چې هغه موږ پیدا کړي دا actual پر دغه لیکه چې کومې نقطې پرتې دي د estimate value ګانې دغه estimate values چې پر دا برخې پرتې دي دلته یې زه کره مثلا نږدم دا ویلیوګانې د اوسط سره څومره تفاوت لري دغه اوسط ډیسټنس دلته به زه په دې ځای کې درته یاداشت کړم distance estimated چې هغه مین دی او موږ actual دا خو estimated مین سو بل کومې ویلیو چې پر دغه ځای باندې مثلا پرتې دي هغه زموږ او ستاسو کولی سي زه بل رنګ کار کړم چې لا موږ او تاسو ته ښکاره سي دغه زموږ او ستاسې actual ویلیوګانې دي estimated value خو پر لیکه باندې قرار لري فرض که په دې ترتیب سره موږ او ستاسې actual ویلیوګانې دي نو بیا دغه actual ویلیوګانې څومره د مین سره تفاوت لري دا لاندې په دې ځای کې لیکو distance is the actual mean یعنی د actual mean ترمنځ چې دا فاصله یې وښودله همدغو برخو د دغه اندازو او هغه distance چې د estimated value او د اوسط په منځ کې قرار لري د دوی ترمنځ توپیر موږ ته په regression analysis کې r square راښیي چې په راتلونکي یوه ویډیو کې به پر r square باندې هم خبرې وکړو